بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد ند محمد صلى الله عليه وسلم ابا پلار احد دیو کس من رجالکم د سړو ستاسونا ولكن رسول الله لیکن پیغمبر د الله دی وخاتم النبیین او اخیری دے د پیغمبرانو نام وکان الله بكل شيء عليما او دی الله پر یو سیز باندې پوام یا ایها الذین آمنوا اذکروا الله ومؤمنانو یاد کئی اللہ لرا ذکرن کثیرا پیادولو ڈیرو وسبحو او پاکی بیانوی دی اللہ لرا بکرتا واسیلا سباو بیگام والذی اللہ غزات تے یصلی علیکم چیا پرین وی پتا سباندی و ملائکتو و ملائک دا اللہ لیخرجاکم دی دا پارا چوبا سی تاسو لرا من الظلمات دا تیارو دا کفرنا الان نوری رنا دی ایمان تا وکان بالمؤمنین رحیما او دی پا مومنانو باندی مہربان تحییتهم پیشکشی دی بوی یوم یلقونهو پاغر ازبانی چی مخامخ شی اللہ سرا سلام سلامتیام وعد لهم او تیار کردی لرا اجرن کریما اجر عزت مندام یا ایوہ النبی و پیغمبرہ انا ارسلناکا یقیناً منگ ڈالی گلے تالرام شاہدن بیان کون کے و مبشرن او زیر ور کون کے و نذیرہ او یرون کے و داعین الاللہ او بلون کے اللہ تا بیزنی پوکم دا اللہ وسراجا منیرا او دیورو خانا وبشر المؤمنین او زیر ورک مومنانو تا بان لهم من اللہ فضلا کبیرا یقینا دیل دے طرف دا اللہ نپزلویم ولا تطع الکافرین او ممند کافرانو والمنافقین او د منافقانو ودع اذاهم او پریدا ضرر ددئی وتوکل علی اللہ او توکل کو پا اللہ بانی وکفا باللہ وکیلا او کافی دی اللہ کار جوڑا ان کے